کم حدونه چې کراس کړل دي کنه زه په خپل باندې ډیر زیات خلک پیژنم چې زما اور سره تعلق یا مطلب زما پیژان غلو والی هغه د نت لارې یا مطلب د سپری لایف کې چې کم د سیاست یا د خپل پالټي پر سر باندې چې هغه کم حدونه کراس کړل دي تو بس تغفا الله دې خیر کړي خزي واک دې سوي سي ډي او دا شی به می صدر صاحب د ځان سره ایسته دي چاکرتا صدر صاحب زمونږ میلمه دي صدر صاحب جی جی څنګه الله اسلام آباد باندې څنګه لګي برابر خما دا خو زمونږ در خلافت د پاکستان رلو دي زمونږ چې زمونږ کې مستون دي هغه مونږ راوړو دلته زمونږ چې کوم ده نو مشران ناسي هغه اسټابلیشمنت دي هغه زمونږ پتا ها بالکل جی دا هغه خو یو طرف تک خو بل دا نېچرل کوم بیوټی زبردست زمونږ د پاکستان کې کوم ګټ لزی زه خایستونو نړک دی که اسلام آباد دی که زما دیر دی که پی کے دا که سند دی که بلوچستان دی د پاکستان چې کومه دی هر علاقه ډیره ښکلی علاقه ده او خلک هم ښکلی دی عوام هم ښکلی دی او پښتانه هم ډیر ښکلی دي بالکل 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 ماشاءالله دا ګراؤنډ دی اکثر صدر صاحب مونږ دلته راوځو چې کله زه دلته اسلام آباد کې یم که نه ها اوس خو دا څو ورځې وشوې چې راغلی یم زه چې کله دلته یم نو دلته مونږ راځو واکینګ لپاره اوسې پکې منډې را منډې وو دا صدر صاحب داس گیچ وکنا دړې فرزا گی دړې مزیدار زګی دې شین کابل له خپل ګروند د سیل د چکر زګی دې او یره زما خو ګره هغه سیاسي ذهن دې کنه نو زم چې جلسې نه پرم دې خپل زیاده ماته په ویلی چې ما په ویډیو کې ورې سیاست خبرې نه نه سم سوچو کې کنه خو خاسته ګروند ګوره سیاست سیاست نه ریاست نه پکار دي کنه چې مونږ د ریاست په واره کې سوچو نو د ریاست هم د سیاست نه بغیر نه کیږي د سیاست نه بغیر نکیگی او خدایی د پاره یو لیمټی صدر شه وکړه زمونږ خلکو نه لیمټ کراس کړل کراس کړای دی دا کې ګوره ته پاتشته ک یو پالټی والا سپورټ کوي یا یو خپل مشر حکمران سپورټ کوي کنه دا غی د پاره به د خپل ولې نه تیر شي د رشتہ داري نه به تیر شي د مشر او د کشر تمیز بهیر کې کنځلې به کوي او پته نه چې کم کم حدونه کراس کوي او نو په دغه وجه باندې ته زما زما په ویډیو کې د سیاست خبر نه کنه نه دا خو ما په دې باندې خبره وکړه چې دا ډېر ښایسته شین کابل د نظم چې په دې کې عوام ناسي نو زه خو په عوام خفه کیږم کنه هغه خبر عوام زما لپاره قیمتي اساسي دي زموږ مټي دي نو زه هر هغه سوچ زما ذهن ته راځي چې په کم باندې عوام ته फायदा او سہولت ملایي هر سړی کولای شي کنه چې او هر سړی سوچ لري هر سړی مطلب یو پارټي سپورټ کوي خو چې لکه کله زموږ کزو وس فار ایگزامپل تاسو عمران خان یو کزو یم یو مضبوط کارکونی یا یو عہدیدار نو مطلب تا لدی سینه دی پکار چی عمران خان دلی یا کستا سو په حکمرانانو کې یو کس غلط کار کوي او ته به بیان پاغي پاندې ولاړې وې چې یار نه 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 هغه کوي نو خیر دی زیاتره دغه شی اوس روان دی صدر صاحب نه زمونږ د سې د پی ټی آی والا دا خبره ده چې کله زمونږ په پالټی کې یو کس غلط کوي غلط کار کوي نو اول نمبر مونږ پی ټی آی والا را پاسو دغه خلاف چې کومه د ودری وو اواز په تو په سوشل میډیا مونږ پی ټی آی کې دا شی نشته چې په پی ټی آی کې یو کس را پاسي غلط کار کوي پټولو پټولو فالټیانو کې دي چې د مشر او د کشر تمیز هیر کړل د کم حدونه چې کراس کړل دي کنه زه په خپل باندې ډیر زیات خلک پیژنم چې زما اور سره تعلق یا مطلب زما پیژان غلو والی هغه د نت لارې یا مطلب د سپری لایف کې چې کوم د سیاست یا د خپل پالټي پر سر باندې چې هغه کم حدونه کراس کړل دي تو بس تغفا الله دې خیر کړي دا سیدپور دی سیدپور ویلج دی د اسلام آباد مکمل یو اخیری سر دی چې دا محل پکې موږ موجود یو صدر صدر صاحب دا چې کوم ځای دی نو دا کزو یم چې د اسلام آباد یو اخیرنی سر دی دا بادی یا داسې خدا غرم په کې راځي په اسلام آباد کې دی نه وړاندې دی او د بادی په لحاظ باندې دا اخیرنی ویلج دی سیدپور ویلج او دی نه بیا پاسه منال اړخ ته چې دی نو پیاده لاره ختل ده دی نږدې ځای کې چې کومه ختل ده نو هغې ته ټرایل تری وي هغې باندې زه ختلی یم جی خپل ملک قدر پیدا شو
نو یورپ پاکستان ته نرسی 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 پاکستان ایو خبره پوینټ ته وکم ته اوس بیا وې چې دې سوې کنه په پاکستان په پاکستان باندې چې څومره غل رااله کنه چې دومره خنه په یورپ رااله نوغه به غر کړی په پاکستان غریب بیا ځانټینګ کړل و بالکل بالکل پاکستان ماشاالله دې خپل ملک دې ډېر خمل دې الله دې آباد ساتي امين او دې کلمې په نوم آباد دې او دې دې غل دې ته خدای پاک یې راځو چې غل دې الله دې صدر جب زبستا سه یو خبره بل اډ کما په دې کې جی زه ورغلی وم بل ورځ د مزه کې دوه درې غنټې انتظار مې کړی وو اصل خبره نو لاین نه راويست ما کوي تاسو خبره کوي دا د پیسې د قدر چې کومه ده زمونږ د حکمرانانو ورکو دیو د ختم کړو الله دې دیو ته هدایت وکړي دی وډیو د خبر ملکونو کې ځان د جیدادونه اخلي د پاکستان د قوم د پاکستان د عوامو څه فکر نشته د خاورې څه فکر نشته د دیو وختارونه باري د دیو پراپرټي باري د دیو بینک بیلنس چې څومره دی هغه باري اکاونټونه باري دیو په پاکستان څه کوي چې نن اقتدار ختم شو سار لبه تلې خپل ملک دا دی ملکونه بار دي نو الله دې د پاکستان په عوام رحم وکړي په دې ملک دې الله رحم وکړي امين امين او تاسو خبره بالکل په ګل بدله زه چې زړه زړه ټول